السلام علیکم سنگا چلدی میں نوالو امید چې تاسو برو جوړې مونږ دی وخت کې کلام کیو اور مونږ سره دونا خسته ډرایور دی مطلب زمونږ بزرس سر دی زمونږ غرور دی اور دا ته وای چې تاسو د سومر ټیم نه تاسو دا گاډی چلوي یاره زما خو تقریبا 16 سال شو ها چې دا ټوریسټ دا کار کوم کنه ها صحیح نو دې کې مهودن جیل کومراټ او بارګوي ټاپ دسان ویلی گرین ټاپ چھوٹا مہودا ہاں صحیح شو دارا تو ہے لمبا کو بنا چیتا سر زمیلا شو تا سنگ فیل ویل کی دو یارا مونگا بس ہران ہران پاتی شو مونگی چیتا تمرا خودی دغا راغا لے کنا انسان تمونگ دے کالاب تا نو مونگا بس تا سر آغا حساب ہونے کو تا سر مونگ رالا گرین ٹاپ تا آوز تو نا تا سر آغا خبری ہوگئے کنا کم چیتا سر پاس کڑے ہوئے موڈن ډیر خولی زیری او کې بوډم چلیږي کشتۍ او سات سندې او شین وبدي په هغه کې ډیر مزیدار ویو دی دا خلک راځي مونږ ته سیلفی او باسي او تاسو مهنه کې تاسو ما پیژنې سې شو دا وی چې دا موږ ټیک ټاک کر راغلي دي خو دلته ډیر خلک مونږ ته تصویرانه مو باسلو نو دا ولې یار مطلب دلته خو جنکو سره نه باسي مونږ سره باسي دا ولې نو جنته تا ته رسید نه نو دا ستاره خو دې بګم خایس را کړی هر یو بند بند کړی صحیح صحیح خامین وارو ډیر انټرویو بس کنالو چې مونږ دې ټیم چې کم دې مونږ الله کده سی علاقې کراوان یو چې لار ورته لګو خایګا لار ورته خایما او چې چرته اکسیډنټ ونه شي نو دا لار چې دې تاسو زه خایما او دا د دوه ذاتی خپل جیب ته او ماشالله دا وګورل دا یو شی هم برنه شي راتلی خو مونږ بیا هم کو دې راوستو د دوه مینا محبت ته او ان شاء الله ټولې ویډیوګانې ټولې تصویرونه په دې پیج کې اپلوډ کوي کی کوکو سلیم افریدی افیشل پیج کې او دا پیج در سره لایک کړي او فالو یې کړي او ان شاء الله اوس موږ روان یو بل ځای نو هلته به ویډیو جوړو نو تاسو به خبرې کوو او دا زړه مره ته ناسته ده مونږ سره ټول ټیم روان دی دې وخت کې پرې تاسو خبر دی چې مونږ سلیبریټی یو ویل نه شو ګرځېدی او صحیح ورته تاسو څه ویل غواړئ دا ویل مړه خو نه وایي دا پرتا نه موږ ته دا ماشه دا موږ ډرایور دی دا لکه زمونږ د رور دی زړه دی دا مورا وستو خو دا ستړی شو دی باندې وکړه چې لګاړ نه راخیږي دا ویو ورته لګو خای کنه یار دا سنت ویو ورته وخای چې دا څو مړه وایي دا ویو وګوره او زبردست بار راو زم یار دا موږ بس کراوانی داسې کته شي او سوري لینڈ کروزر کراوانی لینڈ کروزر او دا ډېر ما باندې ډېر خلګي ولا زمام ډېر خوش وي یار ها خبر لګي بیا به دا کیږي او کنه بلا کیږي انشاء الله کیږي به ضرور کیږي د موږ سره هم پیش کی مینوال دي شکل هم کلام ترازی د دې نمبر به بار بار کما او ضرور راشه دي سره ضرور رابطه وکي او 50% ڈسکاؤنٹ زما په خپل باندې صحیح شو کنه لگا ڈسکاؤنٹ صحیح شو خپل نمبر یار غلط خبره ما کوي زمانا کارت پکې خو چې درې نه دا نه دا او دا غي کارت دی او ما شته زه خپل تعریف کړم ما زه بلان به بس ډېر کپتي مزه راځي دی پاس اے پاس ما کوي او نا تاسو ماته ویل چې زه چرته امله هم د تغسی ولا نا جن سیکټری جن سیکټری دی ها اے فوزل بکواس مته وا ها اوس ورته دا مخ کې ویو مخه کنه مس صحیح صحیح ده صحیح اوس ورته دا مخ کې ویو تا استاد دې تکا